خاوند لوی عزت دگران حافظ عثمان حنفی، حافظ عثمان حنفی، حافظ عثمان حنفی. پر شریعت حضرت علامہ حافظ محمد عثمان حنفی نقشبندی شاذلی سے دامت برکاتہم العالیہ. شاذلیان زندہ باد، شاذلیان محمد عثمان حنفی سے حضرت سید نور زمان شاہ سے شاذلیان، شاذلیان زندہ باد، زندہ باد. جزاکم اللہ زندہ باد، محمد عثمان حنفی سے زندہ باد، نور زمان نقشبندی شاذلی سے زندہ باد. قاری افتخار احمد صدیقی نقشبندی شاذلی سے زندہ باد. نزدے نزدیش درود شریف. انت وبر على كده. الحمدللہ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الأمی الکریم ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. نہ کر محتاج مجھے کسی کا زمانے میں، نہ کر محتاج مجھے کسی کا زمانے میں، کمی ہے یا رب کون سی تیرے خزانے میں. دنیا نے قرآن کو بھلا رکھا ہے، دنیا نے قرآن کو بھلا رکھا ہے، غفلت کی نیند میں سلا رکھا ہے. اس دور میں خوش نصیب وہ ہے اکبر جس نے قرآن مجید کو کھلا رکھا ہے. زمان انتہائی واجب الاحترام عزیز مرگرو خویندے میندے اہل علاقہ، امیر سلسلہ نقشبندیہ شاذلیہ ضلع نوشہرہ حضرت مولانا قاری افتخار احمد صدیقی نقشبندی شاذلی صاحب، نائب امیر حضرت حاجی نسیم خان صاحب، حسنین صاحب، نجم صاحب، امدغ سے سونا مرگری دی، مفتی کامران جیلانی صاحب، شاہ سوار صاحب، نور سونا رفقار آغلی دی زاغیو ٹول مشکورین چتا سدون خیستہ تقریب انعقاد کو اللہ دے بار بار دا سے تقریبات تاسولا انعقاد کولو توفیق نصیب کی و اللہ دے مونگ نرازش. زمونگ دلتا جمع کے دو یو مقصد دے یو غرض دے آغا سدے اللہ رضا، سدے اچت، سدے نور سا مقصد نشتا. نتاسو مالا پیسے را کوئی و نزتاسو لپیسے در کو دلتا جمع شویو اللہ رضا لپارا. تاسونا مشران راغلی دی، کشران راغلی دی، خوین دی ناستی، مین دی ناستی، سلا ناستی چھ منگ اللہ حاصل کو. نور سنشتا، نہ دنیا مفاد شتا نہ نور سجتا، تش اللہ رضا.
زمارونو دا داسې مجلس ته دا داسې صحبت ته دې کې څوک یو وخت کینی یو لمحه کینی هغه خیر نه خالی نه ځي هغه څه نه ځي خیر نه خالی نه ځي اور الله والا صحبت داسې انعامات اور داسې فضائل اور داسې برکات دي چې هغه تاسو سوچ نشئ کولی د دې یو نظر د دې یو نگاہ اچ پچا اچھئی مفتی سے بیان کے ہوئے لے کنا وہ فرمائے وہی رہزن کو کیا کر دوں اللہ کا ولی بنا دوں ایک نگاہ سے یو نگاہ سرا یو نظر سرا دے یو نظر کافی ہوئی اللہ دے منگتولو تا اللہ والا صحبت نصیب کی زمارونو مرگرو زم مختصر خبر بکم ٹائم ہم کم دے اور ټول علماء خبرې وکي زما ته به متوجه کېدی سبا کې ما ته ګوري چې څه کېږي تاسو خو دې خو نه ما ته ګوري نور څه به نه کوئ که څوک ځي او که څوک راځي تاسو ما ته ګورئ او زما خبرو ته توجه کوئ یو بزرګو هغه لاره کې رواني چرته رواني لاره کې ورته سفر ته کوي خپل منزل ته ځي یو آتش پرست ورته ملوش آتش پرست ستوي کم چې اور ته عبادت کوي سکي هغه ورته ملوشي نږدې شي زه خالی ما پرې نږدې شي نو رواني او ورته تسوکي وې زه آتش پرست یم زه سوکم زب اورتا عبادت کو نو بزرگ ورته مړو اورتا ول عبادت کی هغه ته عبادت کوه کم چا چې اور پیدا کړي دي نو د دې دوانو بحث شي او اینا اور خدای دی دی وینا زماغه خدای دی زماغه رب دی چا چې اور جوړ کړي چا چې ته جوړ کړي نو د دې بحث شروع شي نو دا بزرگ جلال کې راشي سګ راشي بزرگ څنګه چې جلال کې راشي نو هغه راځي دا اور لګو کایستا لاس اوس وزولو یا ته اوس وزولې نو تب ټیکي کوي نه سزولو آتش پرس ته وای کوي نه سزولو تب ټیکي کوي سزولو نه زب ټیکي نو دې جنگل کې لرګي راټولول شروع کی سکئی لرګي راټولای اور لګئی څنګه جوړ لګئی نو دا کم چې مجوسی وی آتش پرست وی دا لګرسته شي خبره نه دی وی نه اوس دا تا معاهده کړي دی توفله کړي جوجر هغه نه مخ کیږي د لاس دیونی سي څنګه چې لا مخ کیږي نو هغه اور نه دا سوځي نه هغه سوځي اوس دا مجوسی ډېر خوشاله شي چې نه دا وسوځولو او نه هغه وسوځولو نو دا اوس پریشان چې دا بزرگ چې یا الله دا څه وشو ما خدا سوچ کول تب خپل حقانیت بظاهره تب خپل ربوبیت بظاهره دا څه وشو الله ته متوجه شي الله پزړه کې هغه الکا کوي سې الکا کوي ووري زما دا خبره کم کس چې دې صحبت نه لري هغه دا خبره ووري الله والا پلاس باندې بیت کوي کار افتخار سے تاسو کم سیستم روان کړي د خانقاه تاسو له کولاو کو د دې پلاس باندې بیت کوي خپل نظر پر راولي د دې یو نظر بتا سو کم زه تر سي ګوري خبره ووري وی الله تاسو شو ز خو یو نه سوزولم خدا خو سوزولو الله ورته پزړه کې الکا کوي سیل کا کوي اے بندہ اے زما خوگا اے زما محبوبہ آیا زباغ اللہ سوزم کم لاس کے ستا لاس ہوئی زباغ اللہ سوزم کم لاس کے ستا لاس ہوئی ہم رجال اللہ یشکا جلیسهم سوک چه دے صحبت کی کینی اللہ والا پا صحبت کی کینی آغا کل بدبختی گی نا آغا خیر نا خالی نزی آغا خیر سرزی ځان سره سوړي
او چا چې دیو پسې خبرې کړې دي یقین وکړئ هغه حشر ما لیدلې دی هغه الله خپل الله ولی صحبت نه هغه خوا کوي بیا وایي مونځ ته زړه نه کېږي قرآن ویلو ته زړه نه کېږي مسایلو کې گیر شو پریشانیانو کې شکار شو زمونږ اولاد زمونږ خبره نه مني هغې وجه صحیح د دې صحبت نه لري یا دیو ته سپک کتل وي ما پهله بیانونو کې دا ډېر خبره کړې ده اکثر خلک وایي دا علما او دا صوفیا اکثر خلک وایي څه وایي وایي دا مدرسه کې طلبا روټۍ ډېره خوري علما خوراک ډېر کوي بیا چې کله مدرسې ټیم راشي چې مدرسه کې طلبا کې نو یا طالب علم جوړ کا قرآن پہ ہوا حفظ پہ ہو کا مفتی تے جوړ کا او خوراک به کم ځای نه کوي الګ دنیادارانو په خبرو باندې زه حسرت کوم افسوس کوم د خپل خبره کې متفق نه دي پهله وای علما روټۍ ډېره خوري علما الواګان ډېر خوري الله په مونږ باندې خوري تاسو خو په مونږ باندې نه خوري مونږ هغه غزینه کتلی دی والله کچا کتلی الله دین برکت سره هغه غزینو دتلو قسم به خدای کا سوکلیش خلکو خبره کړي دا زیوی التمنګ رسیدلی دا دین علماء برکت ته دا د صوفیاء برکت ته نو خپل خبرو کې د دوه تضاد دي پهله وای علماء روټه ډېر خوري بیا څه وای مدرسه کې کینوي خوراک به کم ځای نه کوي هاي خوراک ذمه خو الله غسره خوراک ذمه چا غسره یو کس چې دنیا نو ملي یو کس چې دنیا ته خبرې کوي دروغ رښتیا وایي کاروبار کوي دروغ رښتیا وایي کاروبار کوي هغې له الله رزق ورکوي یو کس چې د رب کریم نوم باندې هغې له به رزق نه ورکوي ولې به نه ورکوي خواجه باقی بالله رحمت الله علیه ډېر لوی تصوف بزرگ تیر شوی دی محقق تیر شوی دی متوجه شئ ماته تاسو لږ لاندې کښېنئ راشئ مېلمانو مرګرو لاندې کښېنئ متوجه شئ خبرې ته خواجه باقی بالله رحمت الله علیه څه لیکي خپل کتاب کې وایي صوفیات ته پکار دی څه پکار دی وایي صوفیات ته پکار دی چې دا مرغن غذاونه مرغن خوراکونو نه پرهیز کوي څه پکار دی مرغن غذاونه او خوراک نه پرهیز کوي بیا مخکې څه وایي وایي زه څه ووایم وایي کم شیز چې الله په مالدارانو باندې رئیس خلکو باندې هفته کې یو ځل خوري الله والا باندې روزانه خوري دا داسې هغه دي خلق د دې دنیا طرف ته سوچ نه وي مونږ هم ډېر عشقونه وکړي مونږ به هم ډېر مینې کړي مونږ به هم خلکو ملګرتیاګانې به کړي وفاګانې به کړي بیا داسې وفا حضرت مالک بن دینار رحمت الله علیه زه تاسو ته فلسفې نه اورم زه تاسو ته حقیقي واقعات اورم د الله والا ساورم الله والا واقعات اورم حضرت مالک بن دینار رحمت الله علیه بصره په ځنګل رواني الته سعدون نامي مجنون ملاو شي ورته ناستي او وی السلام علیکم وی وعلیکم السلام وی حضرت څنګه وی ست پوس کې زما د حال د غټ خلکو خبرم غټ وی ست پوس کې زما د حال وی آغا سفر ته روانم آغا مسافر منزل داسې دی آخرت ته قبر دی اور تیاری ما سره سم نشتا امیدونه مې ډېر غټ غټ کړي دي اور تیاری ما سره نشتا عبادتونه مې کړي دي خلق مې دین دراوستي دي سپته به خلکېږم یا نه سپته جنت ته بزم یا به جهنم ته بزم خو په جړا شي نو ما آغا مالک بن دینار رحمت الله علیه ورته وایي جاړې ولې وایي جاړم ځکه په دې نه جاړم چې دنیا رانه لاړه په دې نه جاړم چې اولاد رانه لاړو په دې جاړم چې زما ژوند کې هغه وخت ولې تیر شوی دی چې الله یاد نه علاوه نیک کارونو نه علاوه تیر شوی دی هغه ورته وایي ته خو خبرې ډېر ښایسته کې خلک تا ته مجنون ولې وایي او ورته وایي افسوس مالک بن دینار افسوس تم د دنیادارو خلکو خبرو کې رالی
ز مجنون نیم زد نبی علیہ السلام اور زد اللہ پا عشق کے دون مبتلائم و زما اڈو کے زما غوح کے زما ذہن کے زما ہر اندام کے اللہ اور اللہ دا رسول مینا دون داخل شویدہ چماتا اللہ اور اللہ رسول نے علاوہ دنیا کے اسم نخکاری دادا سے خلق دی بیائی دو اشار ورتے ہوئے لے اگا اشار ترجمہ دادا اگا اشار و ترجمہ صدا دادا وہی اللہ تزان نزدے کا اور ہم نشینی اختیار کا دا اللہ اور چھ خلقوں پسے بگرزے آگا تے سوال ہوگی وہ تاسو خلقوں نلری والے کی گئی زنگل تولے رازے آگا ورد دا شار کے دا خبر کئی وہی ذکر آگا لے چھ خلقوں سر کلبم کے نہیں یا بگیلی یا شکوی یا بطال تکلیف باور کئی وہی اللہ در ترالم اللہ دا سے خکم چھ حد نشتا نو اللہ والا پر صحبت کے ناستل خیر نہ خالی نہ لے ددیو پر صحبت کی یو گڑی کے ناستل یو لمحہ زر رکات نفل نہ زیاد ثواب زمارونو مرگرمو کم جلد کے مبتلا شوی تول نوجوانان ناس تول نوجوانان ناس سب کے مشران ناس جس بن گیرو نہ تپوسو کئی ستاسو 50 سال عمر 60 سال عمر 70 سال عمر دا سنگا تیر شوی دی واللہ بداتا سو داوی خواہ پرونے ہو رسو چھ منگ نہ تپوسو کہ ستاسو عمر سنگا تیر شو منگ بداوی پرونے ہو رسو بچپن نو منگ ولی دی دنیا کی مبتلا شویو دی دنیا لذتوں کی ولی منگ گیر شویو سڑے کور نہ بارو سی سو گاڑے چلئی سو کھیتی باڑی کئی سوک سکئی سوک انجینئر وی سوک ڈاکٹر وی سوک کارخانے چلئی سوک سکئی آغا زکا کور نہ باروزی زان گرمی یخنی نہ گوری مشکتنوں کے زان آغا کئی برداشت کی ہر سے تکلیفات چکور تراشن زمان دا کور ماحول ٹکوی مالا سکون ملاوی گی سملاوی گی اچھت سملاوی گی مالا سکون ملاوی گی راحت ملاوی گی چیزا کور ترازم چکور ترازم مالا راحت ملاوشی مالا یو لذت ملاوشی چھ خزو تا گورم بچو تا گورم چھ خوشحالی حلال نہ گوری حرام نہ گوری سکئی حلال نہ گوری حرام گوری گٹی اور روڑی چھ زمادہ کور بس سکون وی ٹینشن نہیں دے کور لپارا چھ کم اویاتیا کالو جوند اویاتیا دیر یادوں لگے دا سے مالا میسیجون رازی اکثر جنازوں کی شرکت کو 20 سال عمر زمونگ عمر چھ گورے اگو عمر لکان مرشوی مونگ سر ملاوشی گرزی گی لگے صحیح سلامت اور مرشوی نکا جوندے نوسے مرشی نوسے جوندے نکا مرشی دنیا کے رازی ترتیب سر رازی بے ترتیبہ نو دے کور لپارا مونگ سونا تیاری کو ہر سکو او چھ کم زمونگ آخرت والا کور دے کم چھ عبد العباد کور دے دا جون مختصر دے آخر پارا منتحری نہ کہو یو بزرگ ہوئی آگے نہ سوک تپوسو کی دا دنیا مثال سدے دا دے جون مثال سدے نا بزرگ دریا سروالاڑی آگے دریا کی گتو اخی اور باسی آگے سروساز کے وہ غرزے دا دا جون مثال دے دا دے دا جون مثال دے نن مونگ سکو چا سر گاڑی اغینا متاثر شو چا سر آغی اغینا متاثر شو دے دا کئی نانا دیس چیز کے متاثر شئی چھ نن ما سل بیرا ذکر ہو کو زما زوے یا زما رور یا زما مرکرے 200 بیرا ذکر والے ہونا کو یا غد دا سوچو کی زد 200 بیرا ذکر بکم دے سل بیرا ہو کو دا سے سوچ پکار دے پل سوچو نا پل تنہائیان پاک کئی نوجوانانو پل تنہائیان پاک کئی ظاہری لباس اور ظاہری داشت ستاسو یو ظاہری آقاوی کم چھ تاسو نکھار طرف تب آگا کئی تاسو بس ای کئی آگا اللہ والا صحبت بتاسو ٹک کئی منہ ستوئی زتاسو نتپوس کو مرگری ہوئی اپل توی زتالا پارا بداو کم زبتالا پارا داو کم زبتالا پارا داو دنیا دستور تاسو تائے او چھ کار و خراش غیب ہوئی دا سیدھا یا نا دا سو کوئی مرض مصروف ہوں سو کوئی سو نو اللہ سر والے میں نہ کو آئے ہے اللہ سر والے میں نہ کو صحابہ اچھا عاشقان دا نبی علیہ السلام اور دا اللہ
څه مسله به پیښ شو الله ته به متوجه شول نن موږ د څه مسله پیښ شي موږ دنیا طرف ته متوجه شو زموږ د ذلت او زموږ د ناکامۍ سبب هم دا وي چې موږ الله ته نه متوجه کیږو شپې پاسېږئ 2 رکعاته نفل کول الله ته وایي الله ته مسله حل کړه بس ولې بنا حل کوي اسې بنا حل کوي ولې بنا حل کوي زموږ دا سوچ دی چې موږ الله به زموږ مسله نه حل کوي الله هر څه کوي انسان نه شي کولی انسان ذریعہ شي دا سه لوی اکابرینو زموږ لوی مشایخو صحبت څنګه تیر شوی دی همدغه سه هغه بیعت کړي دی یو لاس باندې لاس ور کړي دی بیعت مطلب څه دی بک جانا ځان په خرج کې بس اور استاد اهمیت باندې خبره یو منٹ خبره تاسو ته کوم استاد څه وایي حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فرمایي وي چا ماته یو الف خودل سو خودل چا ماته یو الف خودل اما خرڅي کما ځان سره یک دیو کما آزادۍ زداغه غلام نو استاد ډېر زیات اهمیت دی استاد ډېر زیات قدر دی تاسو دلته به جمعرات ورځ مازیګر یا ماښام هغه ټایم تاسو سیټ کی ذکر مجلس بکیږي هغه کې تاسو لازم شرکت کوئ څونه د دې علاقې مرګري دي کوشش دا کوئ نوجوانان ناس دي هغه ځان سره نور الکان راولي نور ځان سره تیاروي که ستاسو د وجه یو کس راه راست رالو نو ستاسو نجات ذریعہ به جوړ شي څه به جوړ شي ستا خیر نه به خالي نه دی څونه نوجوانان ناس ټوپۍ اچوي ټوپۍ ګیره پرېږدي خپل صحبتونه ټیک کوي ذکر اذکار کوي کم کالج مرګري دي یونیورسيټي مرګري دغه تاسو ذکر مجالس ته راولي وظایف په شروع کړ ټیک شو الله دې په دې خبرو باندې عمل کولو توفیق نصیب کړي واخر دعوانا الحمد